بسم الله الرحمن الرحیم. په دغه لیکچر کې موږ د مایکروسافت پاورپوینټ پروګرام انټروډکشن وایو او بیسیک د مایکروسافت پاورپوینټ یو څه کار به وکړو. نو ملګرو، مایکروسافت پاورپوینټ پروګرام دا موږ سره د افیس پروګرام یوه برخه ده او دا د پریزنټیشن لپاره استعمالیږي. یعنې په دې کې موږ کولی شو پریزنټیشن هغه جوړ کړو. هغه پریزنټیشن په مختلفو ځایونو کې موږ وړاندې کړو، لکه ایجوکیشن شو، بزنس ایریا شوه، میټینګز اینډ سیمینارز په مسلکي ځایونو کې شوي، لکه موسسې شوي، انټرنیشنل انجیوګانې چې موږ سره کوم دي. همدارنګه موږ آنلاین ټیچینګ کې هم د دې څخه ګټه اخیستلی شو. الاټ اف مور، یعنې مختلف ځایونو کې موږ کولی شو پاورپوینټ پروګرام استعمال کړو. د دې سره سره که چېرته موږ دغه مایکروسافت پاورپوینټ زده کوو، نو په دغه کورس کې موږ څه زده کوو؟ نو په دغه کورس کې موږ د بیسیک نه تر ایډوانس لیول پورې د پاورپوینټ مکمل سکل انشاءالله وایو، شارټ کټ به د دې وایو انشاءالله، او څنګه موږ کولی شو یو پروفیشنل ډیزاین هغه د سلایډونو وکړو، څنګه کولی شو یو ښایسته او اغیزمن مؤثره انیمیشنز په یو سلایډ باندې موږ ولګوو، او همدارنګه د یو ریل اخر کې د یو ریل پروجیکټ لپاره موږ څنګه کولی شو یو پروفیشنل پریزنټیشن هغه جوړ کړو. نو که چیرې تاسو کومه پوښتنه لرئ، پوښتنه زموږ سره شریکولی شئ ملګرو. زه راځم سمپلی سرچینګ ایریا باندې کلیک کوم. دلته زه لیکم پاور پوینټ. چې کله زه پاور پوینټ سرچ کې ولیکم او دا زه انټر کړم، نو موږ سره پاور پوینټ پروګرام هغه را اوپن شي. دلته وګورئ ملګرو، موږ سره دغه سټارټ سکرین اف مایکروسافت پاور پوینټ پروګرام دی، او همدارنګه دا موږ سره بلینک پریزنټیشن دی. یعنې کله چې زه چې پریزنټیشن جوړوم، زه په دې بلینک پریزنټیشن باندې کلیک کوم. او دې سره خوا کې موږ سره تیار ریډیمیډ، یعنې مخکې له مخکې جوړ شوي یو څه پریزنټیشن یې موږ سره موجود دي، څه دیمز موږ سره موجود دي تیار، چې بس موږ پې کلیک وکړو نو څه انټرنیټ سره دغه دي ریلیټډ دي، چې د انټرنیټ نه موږ څه کو را ډاونلوډ کړو، څه موږ سره آفلاین هم کار کوي. او همدارنګه د دې له لارې زه کولی شم چې یو پریزنټیشن یا یو د سلایډ یو ډیزاین، د پریزنټیشن یو ډیزاین زه سرچ کم او زه د انټرنیټ څخه را ډاونلوډ کم. نو زه سمپلی راځم ملګرو، او همدارنګه دا زه بیرته څه کوم ملګرو، د بلینک پریزنټیشن باندې چې زه کلیک وکم، نو دلته موږ سره د مایکروسافت پاورپوینټ پروګرام هغه سکرین به موږ سره را اوپن شي. دا سټرکچر ساختمان دی چې دغه مکمل د پاورپوینټ پروګرام سکرین تاسو ته ښکاري. همدارنګه دا سلایډ دی موږ سره ملګرو، د سلایډ وایي، دغه ټایټل بار دی، دا سرچینګ ایریا ده، دا ټیبز دي، ټرانزیشن، انیمیشن، ډرا، ډیزاین، او همدارنګه دغه موږ سره ریبنز دي، لاندې چې کوم دغه ښکاري دې ته بیا سپریټډ لاین وایي. دا ګروپس دي موږ سره، ایمیج ګروپ دی، کیمرا ده، همدا السټریشن، مختلف ګروپونه موږ سره دي. او زه راځم ملګرو سمپلی زه به راشم د ډیزاین ته، او په دې ډیزاین کې موږ سره مختلف قسمه د سلایډونو ډیزاینونه دي. چې ستاسو هر یو ډیزاین په کار دي، ځینې ښه په اسانۍ سره اخیستلی شئ. چې هر ډیزاین ستاسو خوښه وي، په هر ډیزاین کې موږ سره څلور ډیزاینونه نور باقي، نو چې ستاسو هر ډیزاین په کار وي، ښه په اسانۍ سره دلته راوړلی شئ. زه راځم مثلا زه په دې باندې کلیک کوم، نو دې کې موږ سره څلور ډیزاینونه نور دي، چې ستاسو پکې هر ډیزاین خوښه او هغه ډیزاین تاسو اخیستلی شئ. مثلا دغه موږ سره څه شی دی، ټایټل دی، دلته تاسو ټایټل ورکولی شئ. تاسو هر ستاسو خوښه چې هر ټایټل ورکوئ، دلته تاسو خپل ټایټل ورکولی شئ. مثلا زه دلته لیکم ویلکم ټو مای پریزنټیشن. دا ما ولیکو ملګرو، او د لاندې ځای ته زه راځم، مثلا دلته ځان دې زه لیکل کوم، او دلته خپل نوم تاسو لیکلی شئ. مثلا زه ورکوم دلته خپل نوم ورکوم، مثلا زه لیکلم لیکچرر، دلته تاسو مثلا زه ورکوم احمد خان، یعنی هغه سب ټایټل ته دلته څه کولی شئ، ذکر کولی شئ. همدارنګه دلته ډیټ تاسو ذکر کولی شئ ملګرو، څه ستاسو خوښه هغه دلته تاسو ذکر کوئ. نو زه راځم ډیټ ورکوم، مثلا 2/4/2026، دا انټر کوئ ملګرو. د هغې نه بعد زه راځم څه ورکوم، دلته ورکوم زه مثلا سبجیکټ په څه باندې تاسو بحث کوئ هغه تاسو دلته ورکولی شئ. مثلا زه ورکوم
نیټورک. داسې لاندې نورم تاسو ورکولی شئ. راځم دا انتخابوم او دا هوم ټیب ته راځم، دا لږ رالویوم او دا بولډ کوم. همدارنګه تاسو په دې پاور پوینټ سلایډ باندې تاسو رائټ کلیک وکړئ، دلته ډوپلیکیټ سلایډ رائټ کلیک ډوپلیکیټ سلایډ ان تاسو کولی شئ څه وکړئ، دې ډوپلیکیټ سلایډونه واخلئ او همدارنګه په هغې کې تاسو د خپلې خوښې لیکل وکړئ. مثلا زه دلته لیکم what is network. صحیح شو؟ کوېسچن مارک لګوم. دلته مثلا تاسو نور لیکل هم کولی شئ چې څه ستاسو خوښه وي همغه لیکل دلته تاسو وکړئ. نو زه راځم په دې سلایډونو تاسو ټرانزیشن هم لګولی شئ. مثلا دا سلایډ ما انتخاب کو، ټرانزیشن ته راځم او سیمپلی چې هر قسمه ټرانزیشن ستاسو خوښه وي، مختلف قسمه ټرانزیشن تاسو لګولی شئ، چې هر قسمه ټرانزیشن ستاسو خوښه وي دلته یې ورکړئ. زه راځم یو سیمپلی ساده ټرانزیشن پیزا اپلای کوم د غریپل. دویم سلایډ باندې هم زه د غریپل اپلای کوم او په دې دریم سلایډ باندې هم زه د ریپل اپلای کوم. او سیمپلی تاسو په دې سٹارټ فرام بګنینګ باندې به تاسو کلیک وکړئ ملګرو. دغه وګورئ اینډ رائټ بټن تاسو وهئ، دې په واسطه باندې تاسو څه کولی شئ ملګرو، مخکې تللی شئ او اخر کې به تاسو سره دا بیرته کلوز شي. نو زه راځم دغه لیکلو باندې تاسو څه کولی شئ ملګرو، انیمیشن یې لګولی شئ. مثلا ویلکم ټو مای پریزنټیشن، زه وایم چې دا په دې باندې موږ سره یو ډول انیمیشن ولګول شي. انیمیشن ته راځم او همدارنګه زه راځم مثلا زه د مور انټرنس افیکټ کې راځم او دلته زه ورکوم مثلا پلای ان، دغه مې ورکو. دې ته راځم، دې ته زه دویم نمبر انیمیشن په دې باندې زه اپلای کوم، دغه شان انیمیشن شو. دریم نمبر ته راځم، دغه شان انیمیشن دی راشي او دې بل ته راځم، دې باندې موږ سره دغه ډول انیمیشن راشي. مور انټرنس افیکټ کې راځم او زه ورته وایم چې په دې باندې د سټریپس دغه شان انیمیشن دې پرې راشي او دا مې اوکې کړو. همدارنګه دویم سلایډ کې تاسو څه کولی شئ، دا انتخاب کې ورته او دلته په ترتیب سره تاسو څه کولی شئ، مور انټرنس افیکټ کې ورته تاسو ښایسته ښایسته دغه ورته تاسو مثلا زه ورته ورکوم فلیپ او دا مې اوکې کړو. او د نورو ته مثلا کنټرول ا سره مې انتخابوو، دې ټولو تاسو یو ډول دغه هم ورکولی شئ، انیمیشنز فلیپ، نو زه ورته یم ډراپ او دا اوکې. دې ته هم زه راځم مثلا کنټرول ا سره دا انتخابوم او لاندې راځم مور انټرنس افیکټ کې ورته زه وایم چې دلته دې باونډس دې ورته ولګېږي، دا اوکې که. دا انتخابوم ورته یم دې ته دې بل ډول دغه ولګېږي، مور انټرنس افیکټ ته راځم او دې ته زه ورکوم رایز اپ، دا مې اوکې کړو. نو اوس که زه سټارټ فرام بګنینګ باندې کلیک وکړم ملګرو، نو موږ سره به لومړی سلایډ په دغه شکل کې راووړي او اینډ رائټ بټن زه وهم، نو ویلکم ټو مای پریزنټیشن او زمونږ نوم دغه دی، نن دغه تاریخ دی او زمونږ نن موضوع دغه ده. د هغې نه بعد چې تاسو اینډ رائټ بټن ووهئ، موږ سره به دویم سلایډ را اوپن شي، هغه تاسو لیکل راوړئ، زمونږ د نن ورځې موضوع دغه ده او همدارنګه دغه لیکل تاسو څه کولی شئ، په ترتیب سره راوړلی شئ. نو انشاءالله دا زمونږ هغه بیسیک لومړنی لیکچر دی او په دې کې موږ تاسو ته صرف هغه بیسیک ښایو ملګرو. انشاءالله په راتلونکي کې به موږ پروفیشنل مسلکي پریزنټیشن تیارو. انشاءالله موږ سره اوسئ. نو که چېرته ویډیو مو خوښه شوي ویډیو در سره لایک کړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بل لیکچر پورې درنه اجازه غواړم. الله حافظ.